السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ان شاء الله تاسو ټول به بخیریت او عافیت سره یې. مخکینی ویډیو کې مې تاسو سره شیر کړی و د مدینه یونیورسټي سکالرشپ حوالې سره معلومات، چې مدینه یونیورسټي بی سکالرشپ دپاره کوم کوم شرایط دی، هغې دپاره ریکوایرډ ډاکومنټس کوم کوم دي، او الیجیبلیټی کرایټیریا څه دي، او د سکالرشپ حوالې سره چې کوم تمام مراحل هغه ټول تاسو سره ما په پریویس ویډیو کې شیر کړی و. هغه ویډیو لینک به تاسو سره ڈسکرپشن کې میلاو شي، ویزٹ ضرور وکي. او د مدینه یونیورسټي حوالے سره به تاسو ته نن د اپلای طریقه کار خیما چې بی سکالرشپ دپاره به اپلای څنګه کو، او فل ویډیو تاسو سره وګورئ او سټوډنټ سره ضرور شیر کړئ. ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو نه یو ریکویسټ دی، تر اوسه پورې زما چینل چا نه سبسکرایب کړی ایجوکیشنل ټپس دپاره د سکالرشپ حوالے سره معلومات دپاره، تو ضرور یې سبسکرایب کړئ، سټوډنټ دپاره سره یې شیر کړئ او چې دینه مستفید شي. ټول نه اول به کروم اوپن کو، هغه کې به دا سرچ کو منهاتری ډاٹ کام، ما مخکې نه سرچ کړی دی. دا کله تاسو سرچ کړئ داسې یو پورټل به تاسو اوپن شي، القبول والتسهیل الجامعه الاسلاميه بالمدينه المنوره، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کلیکېدو نه پس به تاسو سره داسې یو پیج اوپن شي، دا چې کوم اپشن دی التقديم، دا دویم نمبر چې کوم اپشن دی تسجيل، په دې باندې به کلیک کړئ. تسجيل نه وروسته به تاسو سره داسې یو پیج اوپن شي، تسجيل المتقدم. دیکھے اول چې کوم دی خپل ایمیل سائن اپ کول دی، خپل ایمیل ډیټا ورکړي، هغه نه پس به تاسو خپل اکاؤنٹ جوړول دی. اوله کې اوله چې کوم دی خپل ایمیل ورکول، بیا چې کوم دی سیکنډ ون هم خپل ایمیل ورکول، کوم ایمیل چې اول ورکوي هغه دویم پیر هم ورکړي، الجوال دی رقم الجوال ورکړي، پاکستاني چې کوم ساسو نمبر وي، کلمت سر پاسورډ ولا ورکړي، اکاؤنٹ لپاره چې کوم پاسورډ هغه ولا ورکړي، او واپس خپل ری انټر کړي خپل پاسورډ. دې کې چې کوم دی میل فیمیل دا ذکر دا سلیکټ کړئ، هغې نه وروسته چې کوم دی ډیټ آف برتھ، او بیا دا کوډ چې کوم دی دا سلیکټ کړئ، او بیا انشاء حساب په دې باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به خپل اکاؤنٹ جوړ شي، او چې کوم ایمیل تاسو ورکړی دی هغه ته به تاسو ایمیل راشي. واپس په خپل ایمیل اکاؤنٹ کلاو کړئ، او تاسو باندې یو ایمیل راغلی وي، او پلیز کنفرم یور اکاؤنٹ بائی کلکنگ دس لنک، دی لنک باندې به کلکنگ کنفرم ایمیل، دې باندې چې کله تاسو کلک کړئ نو داسې یو پیج به اوپن شي، په دې کې چې دا چې کوم اپشن دی په دې باندې به کلک کړئ. چې کله کلک کړئ داسې نو دا تسجیل دخول، د تسجیل دخول باندې به کلک کړئ. چې کله تسجیل دخول باندې تاسو کلک کړئ نو داسې اپشن به راته راشي، تقدیم طلب، دې باندې به کلک کړئ. د دې نه پس دا تاسو سره به اپلیکیشن اوپن شي، د اپلای چې کوم ډیټیل دی هغه به تاسو سره اوپن شي. اولی چې کوم دی البیانات الشخصیه، بیانات التواصل، داسې یو شپږ و مراحل دي په هغه کې به ستاسو اپلیکیشن کمپلیټ کیږي. اولی چې کوم دی بیانات الشخصیه، په دې کې چې کوم دی اول خپل نوم لیکل دی په عربی کې، الاسم الاول، دې کې اسم الاخیر دا لیکل دي، او دې کې اهم خبره داره چې دا سور لاین، دا سور سټار چې کوم باندې وي کنه دا ضرور فیل کول دي، دې نه غیر چې کوم دی اپلیکیشن نه سبمټ کیږي. دویم چې کوم اپشن دی الاسم بالانګلیسي حسب الجواز، په پاسپورت کې څنګه تاسو انګلیش کې نومي هغه شان نوم لیکل وي، او دا بل چې کوم دی الاسم الاخیر دغه هم لیکل وي. بیا چې کوم دی لاندې الجنسیه نیشنلټی سلر کول دي، اصل الجنسیه، د کوم نیشنلټی سلر کول دي، کې جنډر سلر کول دي، الحاله الاجتماعيه چې کوم حالات تاسو سنگلي کنه تاسو واده شوی وي متزوج نه هغه کې سلر کول دي، بیا ډیټ اف برث سلر کول دي، بیا به ستاسو سره دلته عمر شو چې ستاسو څومره عمر دی، چې ستاسو عمر د 25 نه سوا نه شرایطو کې تاسو ما ویلي، او بیا دولت الميلاد د تاریخ په چې کوم ځای کې تاسو پیدا شوي، هغه ملک مکان الميلاد کوم ځای کې تاسو پیدا شوي، او لغه الام مورنۍ چې کوم جبه ده ستاسو هغه، بیا لاندې رقم الوطني دا سیزونه تاسو فیل کوي، پاسپورت نمبر به فیل کوي، کوم ځای نه چې پاسپورت ایشو شوی هغه به تاسو دغه کوي، د پاسپورت چې کوم ډیټ باندې ایشو شوی هغه ډیټ به تاسو فیل کوي، او ایکسپایر ډیټ ورسره هم. بیا چې کوم دی دینیات اسلام وغیرہ، او دې باندې مذهب به خپل کلک کوي، اسم الاب والد صاحب نوم به پکې خپل ولیکئ، او جنسیه وغیره به پکې ولیکئ، بلد الاقامه کوم ځای نه تاسو آی ډی کارډ یا هغه به ولیکئ، او والد صاحب هم چې څه کار کوي هغه به پکې ولیکئ. بیا لاندې چې کوم دی اسم الام کاملا د مور نوم، هغه جنسیه وغیره هغه به ولیکئ، ټول چې څه کار وغیره خو نه کوي هغه. اخیره چې کوم اپشن دی ستاسو د سبق ته راتلو وجه څه ده،
سبب الرغبة، عقبه بكي وليكي، بيا بجكم دي حفظ البيانات الشخصية بدي باني بكليكي أو التالي بدي باني بتاسو كليكي نو بل أبشن بتاسو رو أوبن شي. بل بيج بتاسو رو أوبن شي بيانات التواصل دا كنتاك دا پارا كم دي آغا ديتيل بتاسو دي كي فيل كي اولا چکم دے ساسو ٹویٹر اکاؤنٹ لنک بدل دا کاپی کئی او فیس بک اکاؤنٹ لنک بدل دا کاپی کئی او بل چکم دے تاسو پل ایڈریس بدل دا خپل ہولی کئی ملک او چکم منطقہ او چکم ٹول ڈیٹیل وی آگا بتاسو دلتا فیل کئی او دا غین پس چکم دے یو خپل رشتہ دار دا آگا چکم دے آگا ڈیٹیل بتاسو بولی کئی آگے سر دا کنٹیک ڈیٹیل بولی کئی تاسو آگے سر تاسو کم رشتہ آگا بولی کئی او دویم چکم ساسو رشتہ دار وی پلار وی رو رو وغیرہ آگا بتاسو دلتا فیل کئی دا بیانات تاسو کس فیل کوئی نو فیل کئی کس کپ کوئی نو سمسلا نشتا دے بیا بتاسو با دیبان حفظ بیانات التواصل دا دیبان با کلک کئی او اتاری بیا با دی اپشن دو تاسو سر با یو نیکسٹ پیج اوپن شی نیکسٹ پیج با تاسو سر اوپن شی البیانات الاکادمیه ساسو چکم اکیڈیمیک ڈیٹیل وی آغا بتاسو دی کی شیئر کئی تاسو چکم دے ایف ایس سی کڑی وی کنا مدرسی سند وغیرہ وی آغا بدل تا فیل کئی اغین پس با دا مدرسی یا دا داغا چکم سند دی تاسو سر اغین نوم په عربی کې او په انګلیش کې بیا بلاند چې کوم د دولت شهادت کوم ملک تاسو اف اس سي سرټیفیکټ حاصل کړی وي چې تم سبق ویل وي هغه نوم به تاسو دلته ولیکي چې کوم قسم شهادت ده حکومي ده یا اهلی ده هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ اغین پس د مدرسې نوم به تاسو دلته سلیکټ کړئ چې کوم الحاق وي د جامع سره هغه به راشي یا کنه الحاق هغه نوم به تاسو دلته ولیکي کوم تاریخ باندې چې تاسو سند حاصل کړی اف اس سي سرټیفیکټ تاسو حاصل کړی هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ هغه چې کوم معدل دے کم اگے پرسنٹیج دے اگے بتا دل تے چلڑ کے اگے بس یعنی کم کی ڈگری دے ساز سرٹیفیکیٹ ممتاز دے یا جے جتن سنگ دے خدے کنا دے اگے بتا دل تے چلڑ کے اگے نہ روس کتا سو نور سو سرٹیفیکیٹس وغیرہ حاصل کڑی وی دے انگلش یا ٹافل وغیرہ اگے تا دل تا شکم دے اضافہ دے منی سلل کے اگے تا سو اپلوڈ کولے شی اگے نہ بس بلان دے راشے او حفظ البیانات الاکادمی بدی بانی بکلک کی او تالی متاثرو نیکسٹ پیج اوپن شی نیکسٹ آپشن بتاس سر اوپن شی الخلفۃ العلمیہ ساس چکم اکیڈمک بیک گراؤنڈ دے آغا بتاس دلتا اپلوڈ کئی اول آپشن دے حفظ القرآن تاسو کوم دے کڑے کاملا یا چې لګ اجزا وغیرم حفظ کړی وي نو هغه سره کوي هغه نه لاندې چې کوم دے لغه العربیه چې عربی زبان کې تاسو رائټینګ څنګه دے تاسو ریډینګ سپیکینګ او لیسنینګ تاسو څنګه دے نو هغه به تاسو دلته سره کوي چې یاره زما سپیکینګ دومره دے دومره دے او تاسو سره کوي کبل داسې زبان تاسو درځي انګلیش درځي اردو وغیرہ هغه به تاسو دلته هم سره کوي هغه نه لاندې چې تاسو لاندې الاختبارات چې تاسو اگزام وغیرہ ورکړي وي تاسو نور سو انگلش کی اور کڑے عربی وغیرہ کی ایگزام وغیرہ اور کڑی ہوئی کلیا ناغا بتا زل تسر کے غین بس دورہ تا دورے وغیرہ کڑی ہوئی تفسیر یا د تجوید یا د داس نور سو دورے وغیرہ کڑی ہوئی غتا زل تا اپلوڈ کولے شی تا سر کولے شی تا کوم دے پوزیشن وغیرہ غسوی الجوائز نو ناغی نوم او اگے کم زین تا سو اگسوی تاریخ وغیرہ غتا زل تا سر کولے شی دا ٹول چ تا سو کلا فیل کا غین بس با حفظ الخلفۃ العلمیہ بدی بانی بکلک کی بیا با تالی دیوانی اپشن بانی تا سو کلک کی نیکسٹ اپشن بتا سو را اوپن شی المسارات الرغبات یعنی ساسو چکم دے دغه کم ډیگری غواړي نظری یا علمی کم تاسو اپلای کول غواړي هغه سره چې تاسو کله دغه کې نو دې سره تاسو اپشن دغه شي چې العلوم الهندسه وغیرہ یا چکم دے نظری کې تاسو اپلای کول غواړي اصول الدین د کوم فیکلټی نه تاسو سره فری ویس ویډیو کې ما ویلو چې کم کم ډیپارټمنټس وین هغه تاسو چې کم ته اپلای کول غواړي هغه تاسو سره کې به نوع دراسه چې انتظام دا بس لري المرحله الدراسيه بي اس بكالوريوس په دې باندې بس کې وافق الشروط والرغبات پر یمن په کلیک کې او بیا بلاند لاړ شي واپس باغ شان حفظ الرغبات پر یمن په کلیک کې التالي دی اپشن باندې تاسو کلیک کې نیکسٹ اپشن بتا سره اوپن شي د ډاکومنټس اپلوډ کول چې کوم کوم ډاکومنټس اپلوډ کول دي نو اوله خپل چې کوم دی پاسپورت سایز پکچر اپلوډ کول دي بیا سیکنډ ون چې کوم دی شهادت ثانویه اف اس سی سرټیفیکیټ اپلوډ کول دي د هغې ترجمه په عربی کې اپلوډ کول دي فور نمبر کشف درجات ڈی ایم سی اپلوډ کول دي او پائپ نمبر د ڈی ایم سی عربی کې ترجمه اپلوډ کول دي جواز السفر پاسپورٹ اپلوڈ کول دي او چې کوم میډیکل رپورٹ دی هغه اپلوډ کول دي خو چې چی میاشتو نه سیوا نه وي شوي او تقریر طبي چې کوم دی هغه په عربک لینگویج کې هم اپلوډ کول دي د هغې ترجمه ورسره هم اپلوډ کول دي او برتھ سرٹیفکیٹ
9 نمبر برث سرٹیفکیٹ اپلوڈ کول دی 10 نمبر دے شہادت الميلاد برث سرٹیفکیٹ با عربی ترجمہ کے اپلوڈ کول دی کریکٹر سرٹیفکیٹ اپلوڈ کول دی او کریکٹر سرٹیفکیٹ ترجمہ ہم پو عربی کے ور سرا اپلوڈ کول دی او دے سرا دو تس کی ریکمنڈیشن لیٹر د جکم دے معروف شخصیت نا دا ریکمنڈیشن لیٹر اغه ور سرا اپلوڈ کول دی او دا نور د حفظ او کوم نور اسناد چلی تا که در سره نو دا ور سره تاسو هم اپلوډ کولی شئ. دې نه پس چې تاسو کله پی ڈی ایف فارم کې اپلوډ کړئ بیا به په اتالی دې باندې کلک کړئ او نیکسٹ آپشن به تاسو سره اوپن شي. نیکسٹ ون به تاسو سره اوپن شي الاسئله هسې یونیورسٹی سایډ نه څو پسچنې معاهدې وغیره دي ټول باندې به تاسو تاکید داسې ټیک مار به پکې او لاندې به لاړ شئ. لاندې کې یو څو کوسچنې دي چې تاسو زه مرض خو پکې نشته مرض وغیرہ خو نشته کہ یہ تاسو داسې نام سرل کوي که نه نو لا دا سرل کوي حفظ الاسئله دې باندې کلک کوي او لاسټ ون به تاسو سره آپشن اوپن شي. په اخره کې به تاسو سره تدقیق البیانات والتقدیم دا آپشن به تاسو سره اوپن شي. خپل اپلیکیشن به په دې طریقې سره سبمټ کوي او تقدیم په دې باندې به کلک کوي نو تاسو اپلیکیشن به یونیورسٹی ته سبمټ شي. تاسو به بیا یو اپلیکیشن نمبر ملاو شي هغه به تاسو د کال د اخیره هغې د اپلیکیشن سټیټس به تاسو په هغې سره معلومولی شي د کال د اخیره پورې. امید لرم چې دا لږ اپلای دا طریقه کار به تاسو سره پوه شي تاسو بیا پوه شي په دې اپلای په دې طریقه کار باندې. تو چا چې کوم دی اگر چینل نه سبسکرایب کړی تو ضروری سبسکرایب کړئ مزید اسکالرشپ ویډیو دپاره. اللہ امان. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.